د ننګرهار پوهنې ریاست له 1500 تنو د انکشاف مسلکي مدرسینو تر عنوان لاندې ازموینه واخیسته. د دغې ازموینې لپاره له 1100 زیاتو کسانو نوملیکنه کړې وه چې له جملې 1500 تنه واجد شرایط وو او د ازموینې لپاره شارټلیس شوي دي. د ننګرهار پوهنې رئیس وایي د دغې ازموینې موخه د انکشاف مسلکي برنامې له لارې د مدرسینو استخدام دی. د نوموړي په خبره د ازموینې له 1500 ګډونوالو یوازې 95 تنه بریالي کیږي. د دینی مدارسو د تعلیمي حیثیت بهر کولو او د شاګردانو د سوید ښه کولو په منظور ترڅو نصاب هم ښه تطبیق شي او لوایح ټول مقرره تطبیق شي یو برنامه د انکشاف مسلکي معلمین جوړه کړې ده چې د هغې سلسله کې د ننګرهار ولایت ته تقریبا 95 بستونه ورکړې شوي دي. دې 95 بستونو کې څلور په ولسوالۍ کې دي او پاتې شي هغه په مرکزي هسته کې دي ریاست. ازموینې ګډونوال بیا دغې ازموینې ته د بشپړې امادګۍ خبره کوي. دوی د ازموینې له سنبالونکو غواړي چې شفافیت دې په پام کې ونیسي. موږ ډېر تیاری کړی دی، کتابونه او همدارنګه مطالعه هم ورته کړې ده. ډېر وخت کېږي چې کله موږ ثبتنام وکړو د هغې وخت نه رانیولې او د دې لپاره موږ مطالعه کوله او تیاری هم ورته کړی دی. د چارواکو نه هم دا غوښتنه ده چې په شفاف ډول باندې دغه امتحان واخلي او کم کسان چې هغوی صحیح فرچه حل کړي وي هغوی کامیاب کړي. او دغه امتحانات ته زما په شمول د ټولو خلکو ښه تیاری نیولې دی او امتحان ښه شفاف دی، انشاءالله کومه غداري پکې نشته. د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو رئیس وایي په تیرو څلورو میاشتو کې د ننګرهار په بېلابېلو ادارو کې د آزاد رقابت له لارې 40 تنه په دندو ګمارل شوي دي. د نوموړي په خبره د ازموینې پروسه بشپړه شفافه ده او د وړتیا په اساس به دغه بستونو ته کسان بریالي کیږي. زه د تاسو له طریقه ولس ته ډاډ ورکوم چې الحمدلله دا پروسه مکمل شفافه ده او د شفافیت چې څومره هلې ځلې او څومره لارې دي هغه ټولې په کار اچولی شوي دي. ولس دې په دې باندې مطمئنه اوسیږي چې انشاءالله حق به حقدار ته سپارل کیږي، د هیچا حق به نه ضایع کیږي او هیڅ قسمه درغلي او خیانت به په دغه پروسه کې نه وي انشاءالله. د پوهنې ریاست د معلوماتو له مخې اوسمهال ننګرهار کې واتیا دولتي مدرسې او دارالعلومونه فعالیت کوي.